السلام علیکم، ویلکم ٹو کے بی کے بیوٹی چینل، خپل کے بی کے بیوٹی چینل دی یوٹیوب چینل او دی فیس بک پیج نا دوستا ہر گلے یو پدے ٹیم کے میں موجود ہوں دے مرحوم دے سید علی ماں دے کور کے نن دے حقیقی دے حسین دے لور دے حقیقی پروگرام دے او خاتم لگیا دے ختم کیجی دوستا پکی ریکارڈنگ کو امید سوچم چی ویڈیو بہت خوشی شی ویڈیو در سر انجوائے کے گروپوں کے ایسا شیئر کے امید چینل سبسکرائب کے لائک کے دے حسین دے لور دے حقیقی پروگرام دے خاتم لگیا دے سالور بجی دی مزدگاری ٹیم دے شیرون نوستی رب شاہ پہ لگا والے دے انہاں گرمی ہو چلی جلے دا میر تیز لگیا دے اللہ تعالیٰ دے قبول و منظور کی اللہ تعالیٰ دے کم مشروع مجھے شہیدہ دے نکامال سر رکی مجھے بہت خیر سر رکھو اگا مشیرون لگا دی پلکاب کے مصروع بجی خاتم کے بس لجمنے ٹیم بہت دے مینوالو بس دغه مازدیګری دی اذان ټیم دی اذان در باندې اورو دی خپل جومات او مشر لاړو رخینګولما اذان به اوس کوي ریکارډنګ یې ته راولي پنج پندره بنې جامه ده او پنج بجې شوې زما ټیم نه دی دوه درې منټه پاتې دي أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة ختم سیٹ تو سو بس دی گھر اذان ہو شروع لو بس 15 منٹ پہنچی دی جامع تھا وہ ختم ہے لگیا دے محمد دے کوٹلی خود مقبرہ دا لگا دو لگیا دا Ecco, lui si è becco, se lo residuo. Ah, da un osho, da un osho. Thank you.
مشهر ازوان کوم د باندې اوري درو روڈی چکن اسی منی دغه تر اوري آر گاډي کې دکی آر گاډي کې تر اري بولا دکان دے بند کڑے ہاں اس روکا دے مدلی جائے تھے ویر کا کیا ہوتا جامع تو لسٹ بہت دے یہ پانچ پندرہ جامع تھا پانچ آٹھ کی ست سو منٹ بہت دی مشیرون لوڑوں یہ وہ جامع تو سن مجھے دوا تھا تو ریکارڈنگ دو کو جامع کو بولا کے ناشتہ ہم کو دتا ویر کا کی ایسا نا دتا ویر کا دتا تین چار بجے گیزر ہی سہی جیتے ایک پلیٹوں پروتی تھی Thank you.
सी गई का सर बस आतमशो हकीका जना तलाक गुडा मंसूर की ओ कुमा मोशु मजे शिविदा लादन निगमान अस्तर की सब के मुया मगा को خوراکاو پا کمیه که حکوم ها چه خیزمات ولو غیب و سکینی نقام داری دا پا خیزمات که لگه آره و سرای احسان کسنگی مداری دا بس ما شام دین و از دین بعد روده سکه استغا عزتمند دغه کی کاوه او په خیر سره وشو ای ویډیو کنه ستا مې پیښه شي وی نو مزرات بنا غوړو او نور ویډیوګانو سره ایمیا کې دی کې بیوټی چینل سره اوسه اوس په میا خدمات مشو کوم کو اوس په ام نشتا کو غنوا د مونځ ټیم دی او شورت کټ ټیم دی نور ویډیوګانو سره ایمیا دی چینل کې بی کې بیوټی چینل سره اوسه الله حافظ السلام علیکم عزت ټولو کا سلام کو دا سلام بازار کې په پروګرام کې نو سو بس ختم وشو لو او بس خیر هند ته چې څنګه تاسو پیپسی منا جڑا چوری وا وہ تھا